السلام علیکم کرانو دوستان امید هم ټول برو کو جوړ استه مرګر په نن ویډیو کې بزرت استه د یو یو ټیسټ کوم دا دغه باره کې بزرت استه معلومات درکمه ځکه ډیره مرګری بازی پښتنه کې سي د یو یو ټیسټ باندې مونږ په کده څنګه تر سره کیږي په دغه کې د لوبغاړي څنګه کامیاب کیږي او دغه فائدہ د لوبغاړو ته څه فائدہ د یو یو ټیسټ په حق لبانی نو پوره معلومات تاسو دغه ویډیو کې شریک کوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو بیا به تاسو پوهیږئ ځکه بعض مخکې مې په دې باندې یو ویډیو جوړه کړې وله خو ډېر ملګري ورباندې نه ول پوسوي ډېر په اسانه الفاظو کې به زه تاسو پوه کړم په دغه پښتو ژبه کې به زه تاسو ته ووایم چې دغه یو یو ټیسټ خو به اول زه تاسو ته ووایم چې دغه فوټبال کې به یعنی فوټبالران که وګورو موږ هغوی فټنس ډېر زیات مهمه ده دغه لوبغاړی چې مکمل فټ وي هغه بیا یو یو ټیسټ هغه ته دومره مشکل نه جوړوي دغه اول فوټبال کې او بیا هغې نه وروسته د انګلینډ او د آسټرالیا او دغه نیوزیلینډ ټیمونه چې کوم دي دوغوی دغه عملي که یعنی لوبغاړو ته وویلې چې تاسو که غواړئ د انګلینډ لپاره یا د نیوزیلینډ لپاره یا د آسټرالیا لپاره لوبې ترسره کوي نو یو یو ټیسټ تاسو باید سل په سلو کې کامیابه کوي نو دغه نه وروسته بیا کال 2018 کې هندوستان په خپل لوبغاړو باندې عملي کړ د هندوستان یوراج سنگ گوتم گمبھیر ویرندر سیواگ سریش رائنا دغه ټیسټ په وجه باندې د هندوستان ټیم نه هم دوی باسل شوي ول نو د هغوی ډېر زیات لورز او ریګولیشن ډېر سخت کړل نو د هغه په وجه باندې تاسو نن سبا د هندوستان ټیم وګورئ لوبغاړي څومره فټ دي وراټ کوهلي وګورئ روهیت شرما شیکر دون دا نور لوبغاړي تاسو راواخلئ هغې نه وروسته بیا پاکستان هندوستان نه وروسته بیا پاکستان په خپل لوبغاړو باندې عملي کړ یو وخت کې د یونس خان وګورئ مصباح وګورئ شاهد افریدي وګورئ بعضې نور لوبغاړي چې کوم دي دا یو یو ټیسټ کامیابه نه کړ نو دوی غوښتل چې دوی سایډ ټکي یعنې پاکستان چې کوم دي دغه لوبغاړي ګوره دوی په زوره باندې مجبوره کړې دي چې ریټایرمنټ واخلي نو دغلته اوس د افغانستان کرکټ بورډ هم دغه یو یو ټیسټ په لوبغاړو باندې ډېر جدي کړی ده عملي بعید یعنی عملي کړی ده چې کوم لوبغاړی یو یو ټیسټ ناکامه کړي هغه به بس ټیم کې لوبه نه ترسره کړي یو یو ټیسټ ګوره دغسې کېږي چې یو داسې یو شل میټره جای دوی جوړ کړی که نه یعنی ون ټو او تھری ون ټو مینس کې 15 میټره جای هلته دوی دمه کوي ټو او تھری مینس کې چې کوم د شل میټره جای یعنی منډه وهي دوی منډه وهي دوی ډېرې زیاتې دورې وهي تقریبا اویاتیا دورې وهي نو دی خپل یو لیمټ وي چې کله هغه یو کس هغلته لاړ شي تھری پورې ځان ورسي بیرته سي ټو ته ځان رارسي یو بی په حل کېږي او یو قسمه آواز راځي دوی ته نو هغه آواز نه باید دوی مخکې ځان دلته راورسي دغه ډېر لوبغاړي چې ناکامه کېږي که نه دوی ګوره لس دورې یا شل دورې وي بیا هغه آواز سره ځان نه سي برابرولی آواز ورنه مخکې ووهل سي هغه لوبغاړی بس ټیسټ ناکامه کړه ډېر سخت ټیسټ ده او د فټنس ټیسټ ده تا د شومه ګوري یعنې تا کې څومره انرژي ده ته ستړی کېږي ته ستړی نه کېږي نو دغسې ډېرې زیاتې دورې وهي بیا د دوی خپل یو لیمټ وي یعنی دغه ټیسټ چې کوم ده دا بیپ چې ویل کېږي د آواز چې راځي اول دغه مثال د خبرې ډېر سیکنډه بعد یعنی نیمه دقیقې پورې چې لوبغاړی باید ځان راورسي بیا هغې نه وروسته 15 دقیقې بیا 22 بیا شل ان تر لسه پورې راځي اتو پورې راځي نو اتو پورې چې کوم لوبغاړی زر لاړ شي بیرته لاړ شي یعنی څومره چې ستړی کېږي د ده دغه ځان باید زر تر زره دی بیرته ځان راورسي هغه بیپ نه مخکې باید ځان راورسي د دې ټایمنګ ورو ورو کمیږي نو ډېر یو سخته ټیسټ ده او د ما په نظر باندې خو دغه افغانستان ښه کار کړی داسې ځکه دغه ډېره زیاته فایده لري نو دغه یو ټیسټ چې کوم ده دغه ډېره زیاته فایده لري د دې فایده ټول نه غټه فایده یې چې کوم ده فیلډنګ کې د لوبغاړي ډېر زیات فټ وي دوی ګوره په فیلډنګ کې شل دېرش رنزه بچ کولی شي دې نه علاوه بله غټه فایده یې دا ده چې رننګ بټوین د ویکټ ورته ویلل کېږي چې کوم ځای کې دوه رنزونه اخیستل کېږي هغلته دې موږ افغانستان شهزاد وګوره یا دا نور فین فټ لوبغاړي ولګوره یو رنز به یې اخیسته نو رننګ بټوین د ویکټ یعنی ښه کېږي ورسره ته د کوم ځای کې چې دوه رنزونه اخیستل کېږي هلته درې رنزونه هم اخیستلی شي نو دا رننګ بټوین د ویکټ ورسره ښه کېږي لوبغاړی نه ستړی کېږي دا یو یو ټیسټ چې کوم لوبغاړی کامیابه کړی که نه هغه که په ویکټ باندې مثال د خبلې هر څومره شل اوړه ودرېږي دېرش اوړه ودرېږي ستړی کېږي نه بیا ویکټ هم خپله له لاسه نه ورکېږي نو ډېر مهم ده خو یو خبره به زه تاسو وکړم چې باید ټولو لوبغاړو ته یو قسمه دي افغانستان کرکټ بورډ چې کوم ده ټولو لوبغاړو ته یو قسمه باید یو سترګه باندې وګوري اوس بعضې دلته اوس نومونه یې زه نه اخلم همیشه تاسو ته زه وایم داسې لوبغاړي ولکې لوبېږي افغانستان سره داسې یو ټیسټ ټیم نه یې کامیابه کړی او بیا هم هغوی ته یعنې چانس ورکول کېږي چې عملي کوي بیا ټولو ته سر ټولو ته باید عملي کړي او داسې نه چې بس بعضې لوبغاړي راځي هغوی ته عملي کړی دي او بعضې خپله شخصي کوم مشکل لري بعضو لوبغاړو سره هغوی ته بیا نه عملي کوي
نو خې اقدام د افغانستان کرکټ بورډ خو باید جدي ونیسي او دغه باید دوامدار شي د سینې اوس ګوره دی راغلل یو یو ټیسټ عملی ک بیا بل دا کرکټ بورډ چیرمن بدل سی بیا هغه پکې نورې خبره راوځي بیا بیرته عملی یعنی ګډ وډ نسی باید صحیح دغه د هندستان د انګلند دغه سیټمونه د پاکستان چې څنګه جدي عملی کړی دا باید همدغه باندې کلک ودرېږي هر څوک راځي بورډ ته هر یو نوی بورډ بدلیږي یا را بدلیږي باید دا یو یو ټیسټ دوی عملی کړي دغه سره به تاسو وګورئ انشاءالله افغانستان به داسې ټیم به ورنه جوړ شي یو وخت کې چې دغه غټ غټ ټیمونو سره به موږ مقابله کولی شو حتی لوبې به موږ ورنه ګټلی شو امید لرم چې تاسو به ورباندې پوه شوي یا اصل کې سرسري مې تاسو پوه کړئ او همدغسې د کرکټ تازه خبرو لپاره دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.